بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه جاوید وفا یو ځل بیا د خپل یوټیوب چینل نه تاسو ته مخاطب یم. کتونکو، غټ اختر دی او د غټ اختر تیاری په زور او شور سره شروع دی. خلک مختلفو ځایونو کې شاپنګونه کوي، د غټ اختر په تیارانو کې مصروف دی خلک. سو ملګرو، خصوصا شاید بای دی داسې نورم ډیرو ملګرو د بار نه خصوصا چې کوم دی فرمایش کړو چې یاره د کلی دغه بازیګری او د خلکو د تیاری د غټ اختر د خوشحالۍ د بازارونه د ګرما ګرم چې کوم دی نو شاپنګونه دا ریکارډ کوو مونږ ته رولیږه. نو کوشش کوم یو ښایسته شان ویډیو جوړوم او تاسو به هم ته خوند اخلئ، مونږ به ته هم خوند اخلو. او الله دې وکړي چې د غټ اختر الله پاک په ټولو مسلمانانو باندې او په خوشحالۍ باندې تیر کړي. او یو ضروری میسج دا درکوم، یو ضروری پیغام دا کوم چې او کوشش کوي چې هوایی فایرنګ د فرایض وکړي، ځکه چې دا اختر د الله طرف نه خوشحالي ده او چې خو په خوشحالۍ باندې تیر کړو، هیڅ قسم لاسه جنگ جګړه افغان پکې را نه شي. نو ویډیو چې کوم دی نو هره پورې وګورئ، یو ښایسته شان ویډیو ده، خوند ته تاسو واخلئ، مونږ به ته مخلو. چرته هم مزه جاوید وفا ټي وي سره اوسئ. Just one.